دا د هغه وخت کیسه ده چې پښتو او غیرت و، ښه د صدق ورورولي وه او په سچه محبت و. نه خو دا شګاشه ګوت و او نه دارنګې حالات و. د ټول کلي یو حجره وه، د ټول کلي یو جومات و. نه ډونګرې لګول و، اوس خو غم واکې وړی کړم. برکت د پټو لاړو چې محتاج د دیاړی کړم. دا جاجوکې زلمي نه و، ښه چاڼه چورښه ځوانۍ وې. خاټیسۍ ماټیسۍ ګرځي، نه دا پیغلې اوسنۍ وې. نه وې دا انګۍ کې راړې د رښتیاو کهانۍ وې. نه دا انج پیمانې وې، نه به داسې سنډې سور و. یو تر بله ارغټا دي، نه په زړونو کې دا اور و. او دا د هغه وخت کیسه ده، دا د هغه وخت کیسه ده چې ګودر و او چینار و. مازدیګر کې به د پیغلو او منګو پرې جوړ قطار و. مور د هر بچی ابۍ وه او دادا د هر چا پلار و. د ټول کلي یو ملا و، یو ترکاڼ و، یو هینګر و. چې پیالی یا پرج به مات شو نو هغې له مسینګر و. سقاوې مقاوې نه وې، د ویښتو یو کسبګر و. د ټول کلي درمن یو و، چې کېدلې به غوبلې، چې دلۍ به جوړېدله نو اشرې به کېدلې. دا ټیکټر او تریشل نه و، غوبلې وې له غوایان وو. چې رشې به بادېدلې، د خرې به تاو کسان وو. یا خاخی یا برشپیل و، چې پرې واڼه غونډېدلو. دربو یا غویمن علاج و، د کوټو د سسېدلو. و به یې و جغ سربانډې، وقول به د هر چا خپله. جوغنډې سپرخې موټۍ او پانه سپیر به یې ساتله. و کېړه به په کونده کې ورپکې چې بس اسپار و. و سرپوخ له غاښور به دا د کرې کلي اوزار و. او دا د هغه وخت کیسه ده، دا د هغه وخت کیسه ده. د وربشو به ډوډۍ وه، په شملو کې به اوګره وه، طبیعت لره اډۍ وه. یا خولت یا به نسکانو، چا خوړلې به خمچې. یا به ساګو د شړشمو، یا به چا خوړلې وچې. وینې نه به د غنمو، د جوارو به پولۍ وې. د تیلې ټوپۍ په سر، په پښو د دروزې به څپلۍ وې. انتظام دا د رڼا و، چې ډیوه وه او ډیوټ و. یا لاټین یا به شونټۍ وه، په غوجل به ځوړن کټ و. په چرګۍ کې به اور بل و، انډېرې لمسې به خور و. د ابۍ غېږ کې به ناست و، د نمسو زړه به ټکور و. او دا د هغه وخت کیسه ده، دا د هغه وخت کیسه ده چې شملې وې منداڼان وو. چې نمبر به و د جرندې، ډلې ډلې به روان وو. دا ډلډه غوړي هم نه وو، غوړي وو خو زیات سوچه وو. وې لنټرې سیمټ چرته، ټول کورونه به کچه وو. نه قبضې داسې میخونه، ځکه ورونه د سنبې وو. کلکولو ول و، زنځیر نه و، دوه تنبې وو. د لرګو و ټول کورونه، بش ساستنې او سرۍ وې. چاڼ چمبڼه و برګې وې، پاس پرې خاورې بونېرۍ وې. او دا د هغه وخت کیسه ده، بخاري صاحب، دا د هغه وخت کیسه ده چې نه دا شګاشه ګوت و، نه خو داسې ناجوړتیا وه. هر سړی روغ په کالبوت و. نه به څوک په چا تروټه و، نه به څوک تیره پتغ و. سپنج توشکې د چا نه وې، خو خوشحاله به پټغ و. او نه دا رنګین درجق و، او نه داسې انډوخر و. دا سړک او دا ګاډي، اس خچر او یا بخر و. او اوس چې ګورې مشاهدو ته، هر سړی باډا ماندل دی. دی د دوو چرلو نه مینده، د غمونو سره مل دی. دا کاسري جونه نه وې، دا کاسري جونه نه وې. دا ځاندرې داسې بربنډې، دا شادرنګې، دا ترپکې، دا جامې تنګې او لنډې. نوې دا چنګې متارې، دا التې بمبلتې، ترګمې او نظر ریبن، دا تڼ او دا انګتې. او دا د هغه وخت کیسه ده، دا د هغه وخت کیسه ده چې شپونکي ګډې بیزې وې. د شپېلۍ په هغه ساز کې ناشنا غوندې مزې وې. په یو غږ به راستانه شول، په څاروو کې هم حیا وه. د رمې سره بتللو، خدای ګسپي کې هم وفا وه. دا د هغه وخت کیسه ده چې شپونکي ګډې بیزې وې. د شپېلۍ په هغه ساز کې ناشنا غوندې مزې وې. په یو غږ به راستانه شول، په څاروو کې هم حیا وه. د رمې سره بتللو، خدای ګسپي کې هم وفا وه. او یا ستار یا بربابو، یا به تنبل میلسیانو. نه خو داسې بیم باجې وې او نه داسې شاعران وو. د واده جنج به روان و، سره ډولۍ به ځلېدله. یو یابۍ به واهه تنبل او سندره به یې ویله. دا ګډانه چونه نه وو، وشا ټوله او بلبله. وی اختر کې به بلنې، هر سړی به ښه خوشحال و. د میلو په لور به تللو، باندې چغ به و او ټال و. او دا د هغه وخت کیسه ده، دا د هغه وخت کیسه ده چې سپین ږیري مشران وو. روغې جوړې به کېدلې چې په حق وینا ګویان وو.
سمدستي به فیصله وه، نه تانې وې نه تحصیل و، نه به دا اوږدې قیسې وې، نه دا جج و نه وکیل و. هر کاله کې به میچن وه، پرې دانې به دلېدلې، سپولو له یې چج و، په غلبېل به چڼېدلې. و ننګرۍ له به شوکاڼی چې به مالګې ټکېدلې، او دا میوې هم داسې نه وې. او کوي توتان ماڼان وو، وې و ماڼې او ګورګورې شادانې وې او غوزان وو، چې به راغللې خورلڼې نو ډالۍ به غونځاخي وو، ووتې ګاډې او کمندې تر میرا ساګ د شرخي وو. و رواج به د ککوړو چې ماشوم به د قدم شو، نو و رواج به د ککوړو چې ماشوم به د قدم شو، دعاګانې به کېدلې زه بچیه پل دې سم شو. او دا د هغه وخت کیسه ده، دا د هغه وخت کیسه ده، په هر څیز کې برکت و. 2 روپۍ 2 اتانیزه، دا د هغه وخت دولت و. اتانیز 2 چواني و، ورپسې 6 پیسیزونه، 3 پیسیزه او بیا ټیډي وه چې کېدل پرې ډېر سیزونه. او لاسورۍ پیسه جدا وه، ورپسې بیا نانکۍ وې، پوره کار به پرې کېدلو، نه د هسې خشاکۍ وې. 1 روپۍ 14 انې وې، 1 انه 4 پیسې وې. په پیسه کې 3 پایې وې، نه د لاک او کروړ قیسې وې. په پیسه کې 2 دیلې وې، 1.5 پایا 1 دیله وه. یې 2 کټوري وو، په دیله به پتیله وه. او دا د هغه وخت کیسه ده، دا د هغه وخت کیسه ده چې طالب استاد ماشوم و. دا د هغه وخت کیسه ده چې طالب استاد ماشوم و، چې تاسو ته بیان کړو دغه حال ورته معلوم و.